ښه نه یم په لویې اندېښنې اوښتی یم ښه نه یم په لویې اندېښنې اوښتی یم راشه په غمونو درپسې اوښتی یم ښه نه یم په لویې اندېښنې اوښتی یم راشه په غمونو درپسې اوښتی یم او بیا مې په یو ښکلي پسې وران دی د زړه کور بیا په دغه ورانې حادثې اوښتی یم او ما یې دي د هر یو قدم خاورې لاندې ښکل ما یې دي د هر یو قدم لاندې خاورې ښکل یم مجنونه ستا له مرتبې اوښتی یم ما یې دي د هر یو قدم لاندې خاورې ښکل یم مجنونه ستا له مرتبې اوښتی یم او خښې په ژوندون مې دي پنجې د مصیبت خښې په ژوندون مې دي پنجې د مصیبت کله چې له غېږې د عادې اوښتی یم او بیا د آرام ځای په ارمانو کې یم روان بیا د آرام ځای په ارمانو کې یم روان ستړی یم له ځایه د دمې اوښتی یم او اوس دې مبارزه خدای مني که یادوم اوس دې مبارزه خدای مني که یادوم اوس دې زه له مینې خدای مني اوښتی یم او دا یو نظم به ووایم اوس دې مبارزه خدای مني که یادوم اوس دې زه له مینې خدای مني اوښتی یم دا یو نظم به ووایم غزلونه ملګرو ډېر وویل نظم دی چې ته خو لاړې خو دردونه دې راپرېښول ته خو لاړې خو دردونه دې راپرېښول د زغملو توان یې نور لرلی نه شم د بېلتون وږي لیوان راپسې شوي ښه په بیړه که رانغلي درنه خوري مې ته خو لاړې خو زما ژوند دې خراب کړل د غمونو تور لباس یې په تن کړی رڼاګانو کړي کړي دي تیارې دي اوس مې ډکې له دردونو ورځې شپې دي ته خو لاړې خو زه څه وکړم ته وایه په دې کلي کې نو څنګه ژوندون تیر کړم انس صاحب ته خو لاړې خو زه څه وکړم ته وایه په دې کلي کې نو څنګه ژوندون تیر کړم چې ته نه یې زه به څه شم دلته پاتې بې له تا به نو زه ښه شم دلته پاتې او ته خو لاړې خو دې ښه وزنګولم نیازی صاحب ته خو لاړې خو دې ښه وزنګولم د خیالونو او فکرونو په زانګو کې خوله مې ستا په ښکلي نوم د عادت شوي یادوم یې د ساعت هرو شیبو کې ته خو لاړې خو دې ښه وزنګولم د خیالونو او فکرونو په زانګو کې خوله مې ستا په ښکلي نوم د عادت شوي یادوم یې د ساعت هرو شیبو کې ته خو لاړې خو دې څلی د یادونو لا هم هغسې ولاړ دی او ځلیږي لا هم یاد دې راسره دی لا ژوندی دی لا مې هم په زړه کې ګرځي لا زلمی دی او ته خو لاړې خو هغه وخت به بیا راشې فریاد صاحب ته خو لاړې خو هغه وخت به بیا راشې چې خبر مې د مرګي له اوازې شي د کټ سر ته به مې مړې مړې سلګۍ وکړې او لږ ستا ته د کتو به زارۍ وکړې ته خو لاړې خو یو داسې مازدیګر شته چې به وړانګې ټولوي لمر له هر لورې ته خو لاړې خو یو داسې مازدیګر شته چې به وړانګې ټولوي لمر له هر لورې خاموشۍ به وي وزرې خوري کړي زما غم به وي اثرې خوري کړي ته خو لاړې خو له ما سره په ټولو بدو کړنو او ظلمونو به پښیمان شې د بخښنې په غوښتو پسې به راشې خو زما په پیدایښت کې به ناتوان شې ته خو لاړې خو زما له تللو وروسته ناقرار به وي او رنګ به دې تغییر وي دومره ځای به په دې ځمکه پیدا نه کړې چې لږ کښېنې او لږ ځان پکې دمه کړې ته خو لاړې خو دا هم در سره واوره چې زما غوندې انسان پیدا کوي ته نو دا ومنه چې بیا به ما ته راشې ای زما تر ارامګاه به ما ته راشې خو دا ومنه راتلل به دې عبث وي زما له هو او نه جوابه به محروم مې زه به لاړ تر ژوندانه ومه د خاورو مبارز به دې میلمه ومه د خاورو له توجه مو ډېره مننه د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ 2 بجې وروسته له غرمې ترسره کیږي د ګډون او معلوماتو لپاره د شمیرې سره اړیکه ونیسئ 0 پته احمدشاه بابا مینه د داود خان څلور لارې 12 بلاک اومه کوڅه د نابغه افغان خصوصي ښوونځی